په هندستان کې یو اینده والا هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې څه ګستاخانه الفاظ ویلي وو، او دا ویلي په ګستاخانه الفاظو کې چې دا نبی چې کوم دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل خواهشاتو د پوره کولو لپاره د نهو کالو د ماشومې سره نکاح کړی ده. عائشه صدیقه رضی الله عنها هغه یادوي، نو کافران خو زما دشمنان دي او زما د دین دشمنان دي، زما د نبی دشمنان دي، دای سو خو زمونږ ټکر شروع دی. ایو کله د نبی کارټونان جوړی، کله تصویران جوړی، کله یو شی استعمال کله بل شی استعمال دا په خلاف کې شي، دا عزت په ختم کې، دا عزت چرته ختمي، دا عزت سو ختمول نه شي. اخو الله ولی او تو رفعنا لك ذکرک، من ستار پار استا ذکر او استا نو مچت کله په عالم کې دغین خو زمنګ گیله نشته ری اخو دي کافران زمادی دشمنان، دشمن خو زما خلاف لګیای خدا خلق تل ایرانم اغه مفتیان چې د مفتی په نوم باندې دی خلک دوکا کوي، جامع د مفتی اغوستری دام حالدار چې مفتی نه دی، دا مفتی دی خلک خطا کوي، د خلکو عقاید خرابوي، په سوشل میډیا باندې بلګیای او څه الفاظ وي، بعضی الفاظ مخلی له درایخ مجبورن به ویو الفاظ سوی هندوستان کی وی دوی خبره کړی دا وی انداز غلط تے انداز خرد خبره ٹک کړی دا وی انداز خراب دے نور خبره ٹک کړی دا وی دغه خبره خو بخاری کی ملي کړی دا چې دنه هو کارو د معشوم سره نبی صلی الله علیه وسلم نکاح کړی عائشه صدیقه رضی الله عنها سره، نو وی کاغه گستاخی خو امام بخاری گستاخی کړی ولې دا حدیث تقل کړی دی او بیا لګیا ای سوې وای کزه دا خبره کوم وای خلق ما ته منکری حدیث وای وای سوې ما چې تاسو په بخاری او پدی کتابونو نظر ثانی وکئی دای پکې غلطی خبرې لیکلې دی وای ای ظالم وای تعالی خو شرم پکار دے حیا تعالی پکار وا چې کفارو په اسلام باندې تنقید وکړه ته نرشه جواب وکا ته خدا غیا لا کار جوړ شوی ته نه اندوانو د پاره هلته کار کې د کفارو د پاره کار کې داسې خو معلومیږي لکه چې تا ته خو پنډنګ کیږي دا غزینه ځکه دا غیا کلمه وې ته نرشه جواب وکا هغې د ګستاخانه طرز باندې ویلي دي بخاری که کلی کلی اخبار دی خبرې ورکړی چې آو رسول الله صلی الله علیه وسلم د عائشه صدیقه سره نکاح کړی د نهو کالو په عمر کې. بیا به ته بله ورځ وی او دی دی څه وی دی وی یار جی دا حدیث ته قرآن خلاف دی، قرآن کې د کوم آیات خلاف دی چې د نابالغې جنۍ سره نکاح کول دا ناروا دی؟ بلکې قرآن آیات تو ته بعضې علماو ذکر کوم، قرآن کریم کې الله رب العالمین ذکر کړی دی چې کومې زنانه هغې له طلاق ورکړی شي نو پای کې یو قسم هغه دي چې د هغې خو بیماري راځي، نو د هغې درې ځل بیماره کېدل د هغې عدت تی سو دی به قرض کې کړی ول مطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثة قروء. خو نور آیتونو کې سورة الطلاق وغیرہ کې ذکر کړی دی هغه زنانا چې د هغې بیماری نه ناامیده شي والله ایست من المحیط، کومه زنانا چې هغه د بیماری د راتلو نه ناامیده شوې ده. او بیا وروسته وایي بره بل دې اندازې کرکي والله ای لم یحزن، او هغه ماشومه چې لا بیماری اوسه پورې راغلې نه ده او خاوند ولا طلاق ورکو فعدتهن ثلاثة اشهر، د هغې عدت درې میاشتې دی. دا آیات ګوره څومره واضح دلیل و چې د نابالغې سره نکاح کېدلی شي ځکه خو له عدت ذکر کړی دی. نو دی څه وایي؟ دی وایي دلته چې څومره مفسرینو امام ابن جریر، امام قرطبی، امام سمعانی، ابن کثیر، تفسیر بحر المحیط، تفسیر الثعلبی، او تفسیر د امام فخر الدین رازی، تفسیر زاد المسیر، او تفسیر سراج المنیر، څومره چې دنیا تفاسیر تاسو ګورئ ټولو تفاسیر لیکلي چې د دې نه مراد هغه ماشومه ده چې د بلوغ نه مخکې په نکاح ورکړی شي او بی طلاقه کی، نو د هغې عدت درې میاشتې دی. دی څه وایي؟ دی وایو وای دا ټول مفسرین دلته خویدلی دي لا حول ولا قوة الا بالله،
تدالیب تا پا بی آگانی تا خوی واشمی سڑی او کم مفسرین چی زان خولی استلی دی اگی غلط چول او تر چور لسمی سڑی سڑی چی دا اجرتی قاتل پشانتستا شکل لی تبی تول مفسرین خطا شیگی دی تا چرتزا قتلو ناکوستا شکل دو دا اجرتی قاتل جوڑ شوی دی دا طور خوی دلی دا سی عجیب زمانی تا پاتی شو منگا چیر چور لسمی صدی یو نام نهاد مبتی برا لکی گی او دا مخکنی متقدمین طول مفسرین وی دا خطا شوی دی یو مفسر منگی او تا پیش که یو مفسر چی اغویلی چیر دین دا جی با نابالغ مراد دارا نابالغ تی مراد دارا نو پکار داو چی تا خود اسلام دفاع کری وی تو اولتا پا اسلام آن الزام لگه دا غارز ملاکاو دیوی پکار دارش با بخاری نظر ثانی وکلی شی دا حدیث رو تیوی استلی شی ای ظالمه تو بیا سبال بل رزداوی شی کافران برالگی پا دی آیتونو با اعتراض که نتب بیچی آره جی پا دی آیتونو نظر ثانی وکلی دا او باسی ولی کفار پا دی آیت بان اعتراض دکی یوسیکم اللہ فی اولادکم لذکر مثل حظ الانثین سورة النساء کی اللہ حکم ذکر کرد میراث پبارکی شی اللہ تاسو تکلک حکم کئی پبارد اولاد ستاسو کی چی دناری ند پارا و پشانت دا حصیر دو جین کوئی یعنی میراث کی چی عیسی ملاوی کی الگ تبا دو عیسی ملاوی کی جنہی تبا یو عیسی ملاوی کی تور کفار پدی اعتراض کی چی اسلام عدل نرے کڑے اسلام انصاف ترے اور کڑے جنہی کمزور مخلوق تے اغیل اولی نمی عیسی اور کئی دا اعتراض کی اغیی کنے کئی مبتی سے ابتبا اسوی چی پدی نظر ثانی و کئی دو باسی دا قرآن نا تار خو حیا پکارو شرم پکارو چې تار اسلام دفاع کړی وې ته الټر کفار والا کار جوړ شي او بیا تعجب خبر هغه ده حدیث عائشه صدیقه رضی الله عنها بخاری کې نقل لې چې نبی صلی الله علیه وسلم شپږو کالو کې د هغې سره نکاح کړی و په نهم کال باندې به واده شوی دی او دغې ډیر ښه حکمتونه دي چې هغه زلته نشم بیانولې تقریبا یو پنځلس حکمتونه دي د هغې چه نبی داغی سر سنگ پوڑو کوالی کی نکاہ کڑی وا که صرف دخوای شاعت پو بنیاد بانی نکاہ کولوے نو نبی بیا کنڈی والی کولی ایو طولی کنڈی کڑی دی داعشی نالاوا پای کڑیر شے مقاصدو بائی کی خود اگا حدیث تو بخاری چی کم دے دا کبار کبار محدثی رو اگی سی کڑے دے او دان نام نهاد مفتی برازی چې د علیب ته په بی آگانه ده عبارتونه ټول غلط وی قرآن کریم آیتونه ټول غلط وی دی وی نه دا ضعیف دی وی بخاری راوړی خو ضعیف دی او دا حدیث شاه صحیح کړی امام بخاری صحیح کړی امام مسلم صحیح کړی سفیان ابن عینہ صحیح کړی ابن حبان امام ابن الجارود امام ابو عوانہ امام حاکم امام زہبی امام بغوی امام ابو نعیم اصفہانی دا مشہور کبار کبار محدثین وی دا حدیث صحیح دے او دا شعر اولی کی وی دا ضعیف دے بیا اغا کبار کبار تابعین اغی اقرار کڑے چی دا عائشی نکاح پناہ کالو کی شوی دا لکا ابو سلم ابن عبد الرحمن یحیی ابن عبد الرحمن ابن ابی ملیکہ عروۃ ابن الزبیر او دارنگی امام زہری رحمت اللہ تعالی علی دی ټول دا ویری دی چې دا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نکاح د پناه کالو کې شوی دا او دا یار وای نجی نه دا غلط امام ابن کثیر علی کری دی اجماع نقل کړي باقی دا امام ابن کثیر البدایہ والنہایہ دار تاریخ کتاب دے اغا فرمائی دا عروہ ابن زبیر قولی نقل کردے چی اغا فرمائی دا عائشی سر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکا نہو کالو عمر کی شویدہ نغوی و قولو قول دری عروہ ابن زبیر تزوجہا وحی ابن ست سنین چی نبی علیہ السلام دا عائشی سر نکا کردے چی دشپکو کالو و بنا بیہا وحی ابن تو تسعین او دا غی سے چی وعدہ کردے دا نہو کالو پا عمر کی کردے ہوئی وحی مالا خلاف فیہ بین الناس پدی مسلک کی دا مسلمانانو اس اختلاف تشترے سیوار دی یوشینا سیوار دی یوشینا چی دا وسرا پیدا شوی رے ددن آلاو اچھا پری کی اختلاف ترے کڑے وقت ثبت فی السحاہ وغیرہا او دا عائشی رضی اللہ عنہ پنہو کالو کی نکاح پا بخاری مسلم کی اپنور کتابوں کی وی ثابت تا لہذا دا مفتی دار اجماع خلاف تے او دا اجماع خلاف پار کی قرآن وی ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم شاچد رسول خلاف کو
د رسول خلاف وکړو. پس د دین چې هدایتو تخکار شو او د مسلمانانو د لارې نه علاوه په بله لار روان شو، الله وایي موږ به واړو کم طرف ته چې اوړ دی او دی به موږ جهنم ته داخله وایي. در اجماع خلاف دی. تا د هندوې د پاره د اسلام ټول تاریخ هغه مسخه کړه، تا د هندوې د پاره ټول تابعین صحابه کرام او دار سلف ته دا دی امت فقها محدثین ټول تا مسخ کړه، ټول دي گزار کړه. پته لګی چې ته د اسلام والا نه تر غیر د پاره لګیایي او بیګای په کلا یو بل ګن لړلې بیگامه نه پوسټو زړیر زیات خپه شوما. سوی وای مفتی صاحب اکم سړی چې پرې پوسټ بر لیکل کئ دام ډیر غټ ظالم دی بره په پوسټ لیکلی دی. وای مفتی صاحب خود بخاری بندگان ډی تکل وای د بخاری بندگان اے ظالما سوچ دا حدیث دفاع کئ، سوچ دا علماء دفاع کئ، دا برغی بندگانی بیا بزو سباره د نبی په دفاع ملکم وری تب بے ویش دار نبی بندہ گاندھی دا مسلمان دفاع کول دا بندگی ردا کا تی ڈی تک ول نشی ان شاء اللہ تعالی زمری موجودی تاسب ٹول ڈی تک وے اور تر بخاری سر ٹکر اخری بخاری سر ٹکر اغسل خود سیل کر اخر تشخ کر عالم کی بخاری خواغ شخصیت تے چ ٹول منو دلے دے سمر چ تاسو گرائی پ اسلام کے سمر مکاتب فکر دی احناف مالکیان شوافیا حنابلا اہل زواہر اہل الحدیث بدین اسی وقت کی بریلیان دیوبندیان اہل حدیث دیر ٹور بخاری منو دلے رے سیوار دا قیوشینا دی یو منکر حدیث بے سوئی وی خلق مات منکر حدیث وی نو منکر حدیث کا لکی کے دلے کنستا پسی با یو سل کسا لکی وشی وی نو منکر حدیث سا لکی خونے خوتائی کنوے. لہذا زد آدر خاص کم کم خلق چې د بیان اوري لعنت پیوی وي چې څوک زما د نبی داغه ګستاخی کوي او چې یو بخاری پاتې زما چې بخاری ختم شو خو خبر خلاص شو نور څه پاتې زمون دین کې اصح الکتب بعد کتاب الله الجامع الصحیح للامام البخاری او صرف بخاری پسې لګیدل نه ځان به خراب کړي ځان به ذلیل کړي او ان شاء الله تاسو یاد لري کتب علی کثیر سره دا وړ ذلت په مربانی مری دا زمان نبی علی وجعل الذل والصغار على من خالف امري ذلت اور سوئی مقرر دی پاک چ زمان امر خلاف کئی دے دا نبی گستاخ دے او دے دا متواترات نے انکار کی انشاءاللہ دا بلا ذلیل کئی دا می دغی متعلق یو لنڈا خبر وکلا یو دی